Bismillahirrahmanirrahim. Nana ne lecture jam sara pa electrical measuring instrument bande de no da di tarif awal ko chi electrical measuring instrument se tabe dekhi ki the devices which are used for measuring various electrical aspects such as presence and amount of current voltage resistance and power of electrical devices दादासी किस्म डिवाइसेस दी परिवार मुंगा से कहूँ इलेक्ट्रिकल एस्पेक्ट दा स्टडी कहूँ इलेक्ट्रिकल एस्पेक्ट मतलब सर चीज बिजली कम पहलुगाने दी वो तो बिजली पहलुगाने किसे दी प्रेजेंस एंड अमाउंट ऑफ करंट चुमंगा द बिजली द करंट मकदार ची सुमर दे या दा मौजूद दे कन दा वोल्टेज सही शोला रेजिस्टेंस एंड द पावर ऑफ इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस और शिकम इलेक्ट्रिकल डिवाइस दे दे द पावर पे मेजर को चेर दा दे पावर सुमरा दे दा से किसम डिवाइस तब बोले की इलेक्ट्रिकल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट या इलेक्ट्रिकल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट द डिवाइसेस व्हिच आर यूज्ड फॉर मेजरिंग वेरियस इलेक्ट्रिकल ऑब्स्टिक शिपरीक बा मंगा मुख्तलिफ द इलेक्ट्रिकल एस्पेक्ट्स एस्पेक्ट्स मतलब पहलू अलग अलग होना दा ब स्टडी को लगा संगा द करंट मकदार अवधा की मौजूदगी वोल्टेज रेजिस्टेंस अवधा वशांता द इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस से सुमर पावर दे दप स्टडी को तो पति के जमंग सर यो दे गिलवान मीटर बल दे ए मीटर बल दे वोल्ट मीटर बल दे मल्टी मीटर द ये यो तो डिस्कस को नु गिलवान मीटर से तो ले की द इलेक्ट्रिकल डिवाइस व्हिच आर यूज्ड टू डिटेक्ट द प्रेजेंस ऑफ स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट इन एन इलेक्ट्रिकल सर्किट दादा सी इलेक्ट्रिकल डिवाइस दे चपदी के बमगा प सर्किट के स्टडी को प सर्किट के बड़ा गुरु चपदी के सुमरा मतलब दादा सी किस्म डिवाइस दे प सर्किट के बमगा लग शांत करंट मेजर कवरेज दा मंगा परिवाने कवरेज चपदी सर्किट की करंट स्टा कनस्टा करंट बपिस को डा डिटेक्ट को द इलेक्ट्रिकल डिवाइस व्हिच आर यूज्ड टू डिटेक्ट डिटेक्शन हुई मालूम होले था चमंगवा पिस मालूम हो द प्रेजेंस ऑफ स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट इलेक्ट्रिकल सर्किट के स्मॉल अमाउंट लग शांत मकदार द करंट शता कनस्टा मतलब द भी मंगा में कोले शूट पर एक तार के करंट शता कनस्टा दैट्स रे इट इज वेरी सेंसिटिव डिवाइस द बसे देर हसास डिवाइस दे इट इज ऑलवेज कनेक्टेड इन सीरीज चिकला मंगा मेजरमेंट को नु द मंगा हमेशा पसक के कनेक्ट को पर सीरीज के बड़ा कनेक्ट को पर सीरीज के व्यवहार कनेक्ट को पर रेजिस्टर के नाम का वैल्यू यू सीरीज कॉम्बिनेशन यू पैरेलल कॉम्बिनेशन जब सीरीज कॉम्बिनेशन के शी सुमरा रेजिस्टर दी पर एक पास सेम अमाउंट ऑफ करंट ही वोल्टेज पर डिवाइड की गई करंट पर सही बाहर ये रेजिस्टर के पास सेम ही तो मैं हो कारण में यार कहूं जिस कारण में यार कहूं ना बे मंगल पकार दे जी दाकम गिलवाने मीटर दे दामंगा पर सीरीज के दे सारा कनेक्ट को बल द इट्स इंटरनल रेजिस्टर्स रेजिस्टेंस इज वेरी लो द दे इंटरनल रेजिस्टर बस ही लगा मतलब द अंदरूनी कारण ता मुजाहिमत बसुम रही द बट देर ज्यादा कम कता सुबह हमला के ख्याल हो कि वी इक्वल टू आई आर अलता जमंग सरा द करंट हो औ रेजिस्टेंस जो ऑब्जेक्ट द यो रेजिस्टर सुमरा रेजिस्टेंस द करंट हो औ रेजिस्टेंस द्वारा सीधी दारे से प्रूव कर दी नुचिता रेजिस्टेंस कमी नु करंट बस ही सेवा भई रदे न बस ही सेवा करंट फ्लो की मंग बर दे रेजिस्टेंस आलू देर जात कम बाखलो इट इज रिप्रेजेंटेड बाय तब हम पसबा ने दिनो को बता सी सर्कल बताओ के पार के बोली की जी अवदासी अव अवदासी दाई 18 में शो कई यो भई यो साइड सारा कनेक के अबलबा डबल साइड सा कनेक के वी विल यूज इट व्हेन वी हैव टू नो दैट current is flowing through the circuit or not dab manga circuit ke der par lagau ch dab manga gur ch pre circuit ke current flow ki gi au kana matlab the current detection pade bare manga kau bal de emitter emitter de to le ki gi balum ampere meter wo ampere meter a matlab sare ampere meter ampere the same unit dab manga value da current unit de That's the device which is used to measure large amount of current in electric circuit. That's the device that is padebani bamanga large amount of current. Takriban the 1 ampere nawala the 10 ampere pore da bamanga so shu measurement the current shukole. Da de gelwanometer principle sare
لګ سیوا مېرمن کې شو کولای ځکه چې ګیروال میټر باندې موږ ډیټیکشن کم شو کولای او په دې باندې سیوا شو کولای په ګیروال میټر کې تاسو خیال کړئ نو په دې کې زمون سره سره یو پاس یو سکیل لګیدلی او لاندې یو ریډي او یو بلیکی په ځینو ګیروال میټرو کې دوه چې کومه ده ریډ لګیدلی او یو بلوی دا ریډ موږ ته پازیټیو ټرمینل اپ د بیټری شو کوي چې کله موږ په ګلوانو میټر باندې میرمنټ کوو نو د ټرمینل په خیال ساتو د پازیټیو او د نیگیټیو په سي خیال ساتو چې کوم ریډ کله والا دی دا به د بیټری پازیټیو ټرمینل سره کوو کوم چې بلو والا دی نو هغه به نیگیټیو ټرمینل ته لګو کله چې موږ په ګلوانو میټر باندې کرن لګ سیوا مې ورکو نو په هغه کې په بازو ګلوانو میټر کې دا دوز دا کوم چې دی ریډ دا دوه لګیدلی دی ریو خواته دی مینس کې سلګې دلی رېجستر لګې دلی کله ته سیوا کارن مې ورکې نو به به په ابل یو کې چې کوم نس دی خواته دی ته په دې پاسه لیکلې مې به پتا دا یو سوچ دی کم تار چې هغه په پریبل کې ورکې تا دا به سیوا مې رمن درګي تاسو به مې رمن سیوا شي کوله په میټر کې صحیح په دې باندې موږ لارج اماؤنٹ اف کرنٹ څه شو دا مېر کولای شو د سمره تقریبا د 1 امپیر نه والا د 10 امپیر پورې او اټ از لیس سنسټیو دین ګلوانو میټر او دا به ګلوانو میټر په نسبت صحیح نه کم به سنسټیو وي او اټ از آلسو کنیکټډ ان سیریز او دا به موږ صحیح دا په سیریز کې کنیکټ کوو په سیریز کې هم دا دی وجنه کنیکټ کوو ځکه موږ کرن مېر کوو او فل کرن موږ مېر کوو دا به موږ په سیریز کې کنیکټ کوو ځکه چې په سیریز کې کرنټ سره دا ډیوایډ کیږي نه وولټیج ډیوایډ کیږي بل اټ از لو ریزिस्टنس دا دیم ریزिस्टنس بلېږي کم به تقریبا څومره 1 اوهم به دا ډیر به دا دینم کمی هو ډیر به مې ور دا چې 1 اوهم دا به دا دینم ډیر زیات کمی دا هټ کم ریزिस्टنس شو اټ از ډینوټډ بای دا موږ په سبانه ډینوټ کوو په یو سرکل بتاو کوي او وی بولی کوي دا غا دوا ټرمینل شو کوي کته څو خلکو کې دا سرکټ ډایګرام شو دا غا ريزيستر شو دا وولټ میټر شلو په وولټ میټر او فدې کې تمره فرق نشته خو دا هم د سنه جوړ کړه پرې ګلوانو میټر کې لګ میګنیفیکیشن کړه دې د دې ګلوانو میټر کې دن نه دی په پیرلل کې پیرلل کمبینیشن کې یو شنټ ريزيستر سره دا لګولې لري شنټ ريزيستر مطلب د سیو ريزيستر چې دا غیر ريزيستنس هي کمی نو دا یو سره په سکه لګولې دي دا په پیرلل کمبینیشن کې لګولې دي دا به په پی سی کې په ډیټیل سره وو چې دا را کنستراکشن دا ریفلیکشن څنګه کوي په دې کې دا نه دا یو کا یو به مهمت لګیدلې هغه د سیکنډ ایئر فیزیکس کې دا په ډیټیل باندې دی به بل تا غو ال تستډی کو دلته صرف دومره خبره ده چې دا موږ سره پاره مې اخلو دا میټر د سره پاره اخلو کیلوانو میټر د سره پاره اخلو صرف دا موږ په دې کې سټډی کوو نو چې کله دا ګلوانو میټر د دینه منګه ا میټر جوړو صحیح شولا نو دنه په پدې کې تاسو ولګو یو شانټ ریزिस्टنس ریزिस्टر ولګوي په څه کمبینیشن کې په پیرلل کمبینیشن کې چې کله په پیرلل کې زول هغه مادي نو به جوړ شي ا میټر به جوړ شي هبل دې اولټ میټر دن زمونږ سره صحیح بالکل د دې ګلوانو میټر په شان ته تک شانټ ټرمینل په کې لګي دلی وی او هو د ټرمینل په خیال ساتي نیگیټیو پر پازیټیو سره نیگیټیو پر نیگیټیو سره او پازیټیو پر پازیټیو سره کوي کچر ته تاسو ټرمینل چینج کوي کچر ته فرض کا د دې ګلوانو میټر یا د دې میټر نیگیټیو فرام د پازیټیو سره کنیکټ کوو په هغه کې تاسو خیال وکړي کم سکیل چې پاس اور کړی دی نو که فرض کا تاسو ټرمینل صحیح لګولې دي پازیټیو فرام د پازیټیو سره لګولې نیگیټیو فرام د نیگیټیو سره لګولې نو به ډیپلیکشن بالکل سټریټ آستن بدا سیزی راځي کچر ته تاسو دا ټرمینل چینج کو د دې باندې کې ته د بیټری د پازیټیو سره لګاو د دې را پازیټیو د نیگیټیو سره لګاو نو به ډیپلیکشن صرف تاسو ته صحیح د اولټ دې سایډ ته خي نو که فرض کا د دې خبر خیال به ساتي چې پرې با سیوا کرن نه مېر کوي په ګلوانو میټر او په ان میټر باندې که فرض کا تاسو سیوا کرن پرې مېر کوي نو چې پرې کې کم اغه نیډل لګیدلې ده نو دا به څه شي دا کوم کا شي څه کې دا په سیوا ډیپلیکشن پکې نو با سایډ سره ولګي نو د دې انسټرومنټ کاغذ موږ سره ګلوانو میټر ده او کو ان میټر ده د دې خرابېدلو صحیح چانس به وي خپل له اولټ میټر اولټ میټر په دې کته څو کال وکړ په ګلوانو میټر باندې د پاسه وړو کې جی لیکلې صحیح شولا دین به موږ پیژنو
په امیټر باندې د پاسه وړوکې اے لګولې هي په امیټر باندې د پاسه دا بالکل د دوړ سټرکچر سیم ټو سیم ني او په دې باندې پاسه الټا پاس سکرین باندې ورته لیکلې اے صحیح شوه مایکرو اے مطلب تاسو بکرن مایکرو کې دا معیار کوي نو الټا په اے لګولې په ګیلوانومیټر به جی لګولې په اولټمیټر به وی لګولې موږ په دې باندې پیژنو اولټمیټر سره څنګه چې موږ ظاهر دی اولټ دا د وولټیج یونټ دی نو په دې باندې موږ سم معیار کوو وولټیج معیار کوو نو اټ از ا ډیوایس ویچ از یوز فار د میجر اف پوټنشل ډیفرنس ان ان الکتریکل سرکټ په الکتریکل سرکټ کې به موږ په دې سم معیار کوو په دې باندې موږ وولټیج معیار کوو اټ از آلسو یوز ټو میجر ای ایم ایف خدا خبر به موږ ساتي چې دای باندې به موږ سم ای ایم ایف معیار کوو خو چې کله په ای ایم ایف معیار کوی نو به بعد دا څه پسې کنه کوي په سیریز کې دا واحد اولټمیټر دی چې دا به پسې کنیکټ کوي دا به په پیرلل کمبینیشن دا به پیرلل کنیکټ کوي که چېرته ای ایم ایف تاسو پکې چې کوي نو دا به په سیریز کې کنیکټ کوي او که فرض کا وولټیج مې کوي نو دا به په پیرلل کې کنیکټ کوي اټ از الویز کنیکټډ ان پیرلل دا په کسو کمبینیشن کې کنیکټ کوي پیرلل کې اټس انټرنل ریزिस्टेंस از ویری های 10 میگا اوهم خدا به یاد ساته چې دی انټرنل ریزिस्टेंस په څومره دا ډیر زیات هاي تقریبا 10 میگا 10 پاور 7 میگا د فیکس موږ ویلو دا 10 پاور 6 برابر دی دو کومره د دې صحیح دا ریزिस्टेंस دی چې دومره زیات ریزिस्टेंस دی دو کومره کې الټیج ڈراپ کیږي نو موږ په کې سیوا میجرمنٹ شو کولې اټ از ډونیټډ بای دا موږ په سټ یونټ کو په سرکټ ډایګرام کې داسي یو سرکل وتاو کوي په مېز کې به یو لیکي دا یو ټرمینل شو کې دا بل ګورې دا اوټ میټر شو دا زموږ سره سره دا ریزिस्टर شو او دا د دې یو ټرمینل شو دای بل ټرمینل شو اوس هم دا ګلوانو میټر دی په دې کې لږ ماډیفیکیشن کړی دی چې کله تاسو ګلوانو میټر دا امیټر ته چینج کوي نو بیا به سره دا شنٹ ریزिस्टर دا په څه په پیرلل کمبینیشن کې کنیکټ کوي نو دا په تاسو ته کنورټ کی امیټر دا خو کچرتا دا ګلوانومیټر تاسو اولمیټر ته کنورټ کوي نو بیا به سکار کوي یو های ریزिस्टर باور سره په سیریز کې کنیکټ کوي چې په سیریز کې کنیکټ کوي نو دا به ستاسو کنورټ شي اولټ میټر دا خبل لاس پدې کې چې کوم ډیوایس دی هغه ته وایي ملټي میټر ملټي مطلب دی مینی میټر مطلب پدې باندې مونږه سیوا میجرمنٹ شو کولای دا داسې یو انسټرومنٹ دی کنه که تاسو خیال کړئ دې ته یو میټر هم ویل کی اے مطلب دی امیټ امپیر او وی مطلب دی وولټیج او او مطلب او هم نو پدې باندې مونږه کرنٹ وولټیج او ریزिस्टेंस سری تم هیر کولای شو نو دا د سیکو سم ډیوایس دی چې په باندې موږ سره دروازه مې کولای شو نو ډیوایس چې یوز ټو میجر د کرنٹ او وولټیج ان ریزिस्टेंस دا د سیو ډیوایس دی چې په باندې موږ کرنٹ او وولټیج او ریزिस्टेंस دا کمبایلی مې کولای شو په دې کې کدا څو خلکو کړي دا د سیو د پلاستیک نه جوړي او په دې لپاره د مېرمنټ تاسو په صدر کې په ډیجټ کې درکې نو د دې دوه داسې تارونه دین راوتري په سر کې 13 13 ته پینو لیکيږي شکلا تاسو ته بالکل په میز باندې هغه تور شن بٹن پرې کې لګی دی تاسو په میز باندې ودروي دا به څه شي دا به اف پوزیشن تراشي شکلا تاسو میجرمنٹ کوئ د دې دا به څه کوي دا به لګ تاو کوي دا سي لکه په دې باندې موږ یوازې دا سينو شو او کرنٹ په مې کولای شو ټیج هم شو ریزिस्टेंस هم شو بل د دوه تارونو تاسو دا مرمول شي چې دا هو ډیسکنیکټ نه دی په میز دا په موږ کنیکشن په هم سره کنټینیوټی اف وایر په موږ مطلب سره دا چې کولای شو چې دوه وایر یو وایر د فرست کراف چې تا ډیسکنیکټ نه وي نو فرست کراف موږ دا پر لګولای پر کړی ته کارن ناراضي به سیم ټیک دا به هم ناراضي صحیح شو بل په ټیک دی نو به مسله پر تار کې راکنه چې دا موږ چې کوو چې دا ډیسکنیکټ خونه دی نو دا موږ په سمانه چې کوو پر ملټی میټر باندې میجرمنټ به سم کوو دا کم دا چې دا اتور بٹن چې پیلګې دا به تاسو تاو کې داسي دا داسې داسې پوزیشن تراش الته پلان دی کنیکټیویټی والا ساين ورک کړی به به تاسو کار وکړي اکم تار چې دی دا اول خبره په خپل منس کې چې کچره دا بټي بیټر خو زموږ سره خراب نه دی نو تاسو په دتی د دوا د یو بل سهول لګیدا بل سی اواز شان ته یو په سکرین متا سول 00 ریډینګ درکې نو کبه فرض کا تاسو په کې اولټیج مرموي نو کوم ته اولټیج هایسټ ویلیو دی
تاسو په بالکل دا دغه کوم بٹن چې دا دی اسائیډ به بالکل هایست تر اولی نو به تاسو میجرمنټ کو کچې ته په لوس کې تاسو کې روي نو به تاسو له میجرمنټ کم در کوي ځکه چې تاسو دا به پیک تر سوي نو به ورو کموي کموي په تاسو له په اگزیکټ ریډینګ در کوي کتاسو چې دا کم دا کوي به تاسو په ون کې در کوي هغه میجرمنټ به صحیح نه دی دا به تاسو له وخت نه څه کوي دا به سیوا کوي نو به تاسو څه کوي هغه ریډینګ به پیاخلی نو که فرض کا یو ډیوایس دی دا کې زه کارون ګورم نو تاسو به هلته پیره پاسه لګولی پرې کوم بټن چې دا ګیر چاپېره کرنټ او وولټیج او دغه شانتا ریزیسټنس دا درې واړه پکې لګولي نو په دې کې د سایډ په دوه بټنې چې کوم انورپشن ته داسې ګیر چاپېره دغې ته اوکړي دی مطلب څه دی چې دا سکرین ته که د شپې چېرته ریډنګ کوئ نو تاسو په هغه بټن باندې زور کوي تاسو دا سکرین به رڼا کوي او یو بٹن یې بل سایډ ته ورکړي په هغه ته تاسو زور کوي نو تاسو له به ریډنګ سټاپ کوي که فرض کړه یو سیل پتا چې کوم فرض کړه په هغه کې 12 وولټ د هغه سره وولټیج دی په هغه بٹن باندې زور کوي دا به بالکل تاسو له سټاپ در کې شي نه دا دومره دی به مخکې وروسته کیږي نه که چېرته وولټیج معلوموئ نو تاسو به دا د وولټیج هغه هغه ته مکمل داسې بوځئ تاسو له به هڅه در کړي د وولټیج بیا به هغه چیک کوي تاسو به وولټیج در کړي صحیح شولا کرن نه کوي کرن تا غته به بوزي خدا خبر وای ساتي چې دا به پیک ته بوزي به به خیر ورو کم وای او که ریزिस्टنس معلوم وای چې څومره ریزिस्टري دي تاسو اگر اوړی او دیسره چې کوي د بل تر کا به تاسو دا څه کوي دا مې کولې شي او که فرس کا تاسو چې په تار پچ کوي نو صحیح شولا نو تار سره به کار وکړي چې دا یو تار دا یو سره او دا بل سره دا به دی یو دا کوم پنچ دی دا بل دا یو به سره کنیکټ کوي ولته به تاسو لا صحیح اگر ډایل باندې هلته آواز وکړي دا مطلب سره چې تاسو سرکټ روغ دی دا زموږ سره سره ملټي میټر دی بل پرې باندې موږ ټمپریچر هم شو میر کولای ټمپریچر هم په اوس په کې سره راغلي چې باغ باندې موږ سره ټمپریچر هم میر کولای شو دا هم تاسو په سکرین باندې ښایي چې اوس ټمپریچر دومره دی